تقریباً چه 15 کاله د ځواني او خواږه وختونه چې هغه په خپل وطن په خپله خاوره خپلو بچو سره تیلور په کار و هغه مې نه مسفرې د نظره قربان کړه. اس چا په ذهن کې سوال هم راتلی شي چې سر رجحان سے رجحان دا احساس کو چې دې ټولنې اول ځل د اماراتو په تاریخ کې داسې کار وکړو چې د نورو لیکوالانو کتابونه یې په چپ کولو کړو او د هغه ټولې چې کومه دي کتابونه هغه چې کوم مراعات و هغه ټولې همغه لیکوال ته یا که د لیکوال خاندان ته ورکړو. داسې دې بچا جی چې زه لکه دا نقطه مونږ پکې مونږ شامل کړو چې مونږ دا یو رجحان جوړوو دا کوشش کوو چې بغیر د هغه پیسو چې کومې دا هسې خلک خراب وي هغه هغه نه بغیر مونږ خلک دې خبرې ته قیل کړو په کردار باندې په گفتار باندې او په خپل صلاحیتونو باندې چې نه صرف پیسو والا ته وټ نه دوه مې خپل چاپ دي یو د اه په نوم شاعري او یو د کردارونو په نوم ناول او د یو مؤلف پاتې شوی وم چې کتاب هم پاک امانت پښتو د بیټولانه چاپ کړی او زموږ سلطان صاحب مؤلفینو په لار مازیګر او چاپ کړی تاسو په ګڼ شمېر کې ملګري وو تقریبا شپږ اووه کسه مونږ وو په کې احمد شاه سیل صاحب وو اسیر منګل صاحب وو او نور هم ډېر ملګري وو تقریبا اووه کسه اته کسه وفد زموږ لاړو افغانستان ته مو مې لیدو پکې اتڼ واچوه زړه کې مې ګډې ګدر ده پکې اتڼ واچوه زړه کې مې ګډې ګدر ده خو مخ او سترګو کې مې چاته مغړې ګدر ده. د اورکزو تاریخ هم لیکم په دې حواله سره مطلب لازمه خبره چې د اورکزو د مشهیرو هغه کې د اورکزو ادیبان به پکې راولو نو اورکزو کې الحمدلله نن که مونږ وایو دا خلق وایي زه نه وایم چې خلق خو به هر څه وایي که خلق چې څه وایي هغه به مونږ اورو چې نن د اورکزو دا خلق دا وایي هر کله شروع کوم د پاک الله په پاک او لوی نوم کرنا د پیروی د محمد دا غنا نشته په جهان بل رانا زما ډیرو قدر منو عزت منو خاغلو ملګرو او خصوصا په بهر ملکونو کې میشته او افغانانو پښتنو زیم ستاسو بچاجی ستاسو صابر شاه صابر ستاسو په غږ یور وایس ٹی وی لندن کې د پښتونخوا غږ شاملو تیرا د پښتنو هغه علاقه ده چې زما په خیال چې ډېرو لویو لویو معتبرو تاریخ دانانو د تیرا ذکر کړی دی. تیرا د پښتنو داسې یو علاقه ده لکه څنګه چې خلک د کابل او د کشمیر د خایست ذکر کوي داسې د تیرا د رنګونو خایستونو شفقونو او د چینو او چینارونو او بڼونو باغونو ذکر کوي. د اورکزو تیرا ما په خپله د اورکزو د تیرا یو دوره څه 15-16 کاله مخکې کړې او تاسو یقین کوئ چې د تیرا هغه د بنګو او د لونګو د خوشبو سرور تروسه زما په ذهن کې غزاونې کوي او تروسه پورې زما په ذهن او زما په شاعرۍ خور دی. دا ډېره ښکلې علاقه ده او د پښتنو لوی لوی شخصیات د تیرا سره نتی دي. خوشحال بابا هم تیرا ته سو زلتلی او بایزید پیر روخان هم د تیرا د خاورې نه تحریکونه اغېستي او داسې نورو لویو لویو خلکو تر عجب خان پریدي پورې دا خبره رارسېدلې ده. او ان چې عجب خان پریدي په 1923 کې چې کله مس ایلس د کوارډ د چونې نه وتښتوله نو تیرا ته یې بوتله، د اورکزو تیرا ته یې بوتله، خانکی بازار ته بوتله، د محمود اخونزاده کلا ته بوتله او چې عجب خان پریدي له هیچا پناه نه ورکوله په مخ د پښتونخوا نو د تیرا پښتنو ورله پناه ورکړه. او مسئله سي د تیرا پښتنو د یو عزتدار او پردهدارې پښتنې په صفت باندې سو شپې بیا میلمنه کړه. د تیرا ادب، د تیرا هنرونه، د تیرا شاعران، په دې ارسه به خبرې کوو. د تیرا یو معتبر زلمی سره، یو یاد شاعر او ناول نگار
او کالم نگار قدرمن شیر ولی خان او رگزی سره د دینه علاوه چون کې دې قدرمن ډیر مود د مسافر ستړي هم کړی دي نو د مسافر ادب په باره کې به ورسره هم مفصل خبرې کوو د دې خبرو د دې غرونو غاړو او د شیر ولی خان او رگزی د ذاتی ژوند کتاب به راسپړو دا کتاب به ما سره تاسو په مینه مینه لولئ. شیر ولی خان څومره وخت دی په بهر ملک مسافری وکا؟ مننه باچا جی، تقریبا چې 15 کاله د ځوانۍ خواږه وختونه چې هغه په خپل وطن په خپله خاوره خپلو بچو سره تیلور په کار و هغه مې د مسافرۍ د نظره قربان. پیسې خود مو ګټلې کنه؟ نو لازمه خبره ده چې څه غرض د پر سوک لاړ شي، هغه غرض چې حاصل نه کی او چې داسې نیمګړې راشي نو بیا خو ما په خپل کې دا کمزوري ده. څنګه د مسافر ادب جات چې ته اخلي؟ ما خود تا ته خپته زه تاسو م یو ځل غوښت یو ما اماراتو ته، ما خو داسې محسوس کړي چې په مسافرۍ کې خپل ژبې او خپل ادب او خپل کلتور سره مینه لږه نور هم زیاته شي. بچا جی، تاسو خپله هم سفرونه کړي دي په دې مقابله کې ډېر ځل تللی، خو چونکې زمونږ داسې تجربه وه چې مونږ پکې عمر تیر کړی دی، عمر مطلب 15 کاله مې یو ډېر عمر غټه حصه ده، ټیک شو؟ نو په دې بنیاد زه ویلی شوم چې دا یو فطرتي هغه دی انسان کې راضي چې کله سفر ته لاړ شي هلته کې خپل وطن سره مینه زیاته شي، خپل ژبې سره مینه زیاته شي، خپل خلکو سره مینه زیاته شي. یعنی دلته کوم مولا وی هلته کوم پرس شي؟ کوم پرس شي. نو دې کې وجه بنیادی دغه دی چې دا زمونږ دا صرف په مونږ پښتنو باندې نه، بلکې هلته کې چې کوم نورو قومونو سره مونږ پاتې شي هغه کې هم دا هغه راضي، ټیک شو؟ لکه دا هغه سره ناستې ولاړې نه دا خبره مونږ ته اخذ کړې ده چې داسې کېږي، او حقیقت هم دغه دی چې ډېر ور سره مینه زیاتېږي. خو دې کې بنیادی شاید شاید تاسو څنګه سوال وکړو چې د مسافر ادب، نو مسافر ادب چې کوم دی دا په لفظونو کې وړه ټکی دی چې مسافر ادب خو مسافر ادب یقینا چې کار کړی دی، که چیرې د دې خاتم کول غواړو نو دې ته کتاب نه کتابونه پکار. زه خو یو پی ایچ ڈی تھیسس په لیکل پکار دی صرف مسافر ادب باندې. بالکل پکار دی، بلکې زه به تاسو ته ووایم چې یو الکو نومي زما ذهنو ته افغانستان سره تعلق لرو، هغه مونږ نه پکې دا چې ما سره رابطه کولې او معلومات اخیستلې چې زه د مسافر ادب باندې پی ایچ ڈی کوم. نو دا به ورمنه کیږي دې کې څه شک نشته، او په دې کې کچری مونږ قطر والو، دوبه والو، مان والو، سعودیا والو، دا ټول پکې هغه دي، ټول خپل کې دار درک یو کبه په اماراتو باندې شي، دوبه باندې، په دې کې بیا زمونږ یو ټولنه وه چې پاک امارات پښتو ادبي ټولنه نوم و، د هغې هم داسې کارونه کړي دي چې هغه د تاریخ حصه ده او د پښتو دپاره ما خیال او پښتنو دپاره هغه د ویاړ. څومره ټولنې او جرګې دې وخت کې به په متحده عرب امارات کې؟ په متحده امارات کې تقریبا چې یو 15 جرګې خو ما ته اوس معلومې دي چې 15 ټولنې داسې شته دي پکې چې هغه کار کوي. لګیا دي البته د کرونا په وجه باندې لږ ډېر ستونزې راغلې، لکه پاک امارات پښتو ادبي ټولنه، اماراتو ادبي ټولنه، تل ادبي امارات، چمن ادبي امارات، او پښتانه لیکوال، او یو بل ټولنه هم دی د وزیرستان خلک پکې هغه دی ادبي بهیر دی، ادبي بهیر د افغانستان دی. زه چې تلیوم شارجه ته زه ملما کړم، ډیر قدر را کړو، یو اسلام ګل شهزاد او دا ملګری بالکل بالکل. پر ما هغه دا کسان دي هغه تاسو غوندو کې یو خبر ته کومه چې تاسو سیمینار کې زه شامل شوم کنه، نو زما په خیال یو 200 تنانو او ته په الله یقین وکړه چې هغه یو سیمینار کړو د سمندر په غاړه چې تر سره تلی وي کنه هغه مېلمستیا ته، یره یو 3000 څلور 5000 6000 تنان به پکې وو. او دا مالته مو مېلمه ته دا پته نشته چې دا مخلوق دا څومره زره دی، نو دا هغه ډیر زیات مضبوط تنظیم دی. بالکل یقینا چې افغان ملګرو افغانستان ولا چې کوم تنظیمونه دی غزه کې مضبوط دي، خو زمونږ د پاکستان چې کوم پښتنو کوم دي هغه هم کمزوري نه دي، لکه کچري مونږ وګورو چې ستاسو په درنې کې کوم پروګرام شوی او علي صاحب درنې کې لکه دا وس عقل کې دارنګ چلې چې کتا سو 200 تنان راوخدو د خپل صادر سره مخ پیغه او کاغي 15000 څلور زر راوخدو هم د خپل صادر سره. په دې کې بنیادی فرق چې کوم دی شاجي، هغه دغه دی چې هغه سره چې کوم دی هغه خپل چې کوم هغه دلته کې خلک دي هغه تاون ورسره کوي، خصوصي توګه MBC، ٹھیک شو؟ او مونږ پښتنو سره زمونږ د پاکستان MBC هغه تاون نه دی کړی چې کوم یو ټولنې د پاره یو تنظیم د پاره پکار بنیادی فرق پکې دا. صحیح صحیح. پاک امارات پښتو ادبي ټولنې ډېر لوی کارونه کړي، ما ته پته زه ته نږدې نه ما تاسو ولکې لیدلې. څوک ملګری دی ټولنه کې؟
دا ټولنه بچاجی کپ بنیادی تو گزو ویم پدې کې ډیر زموږ ملګری دي چې هغه پکې کردار ادا کړي، تاسو هم پکې ادا کړي، ما پکې ساده کړي، تا پکې ادا کړي او چې تا زما نمبر سلطان بشخیل صاحب ته ورکړي، سلطان بشخیل صاحب سم ما سره رابطه وشو او زه سلطان بشخیل صاحب کې نستلو، نو د دې ټولنې بنیاد چې ټولنه ما او تاسو سلطان بشخیل په درې تنه جوړ کړ، خو صرف دا چې تاسو سوال ته په سن مندر په غاړه ناسې او زه د یونیورسيټي په دیوال ناسوم، هغه نه روس ته بیا چې کوم نه په مزه مزه سده سم سره مخملي نو رګ زیرالو مسرور علاءالدین مسرور رالو، نو دا ټول په بنیادی توګه په مزه مزه روان شو، یو داسې سفر روان شو چې په هغه کې زبدته وایم چې ډیر خو درانه لیکوال رالو او ډیر په تسلسل سره مونږ کار وکړو، داسې تسلسل سره سره وشو چې یو رجحان احساس کو، لکه د چا په ذهن کې سوال راتلی شي چې سر رجحان سره رجحان دا احساس کو چې دې ټولنې اول ځل د اماراتو په تاریخ کې داسې کار وکړو چې د نورو لیکوالانو کتابونه په چپ کولو کو او د هغه ټولې چې کومه دي کتابونه هغه چې کوم مراتو هغه ټولې هماغه لیکوال ته یا که د لیکوال خاندان ته ورکړل، نو دا بنیاد موږ کېښود او هغه نه وروسته بیا چې کوم دی زموږ په تقلید کې نورو کسانو هم دغه شان نورو ټولنو هم دا شروع کړو، نو زه ګڼم چې دا د پاک امانت پښتو ادبي ټولنې په کریډټ باندې دا خبره پرته ده او په دې موږ ګاړو. د تیرا او رګزو په دې تیر الیکشن کې په یو لوی سیټ ولاړ وي الیکشن ته او خو مضبوط دی بیل و دلا، نو سیاست دی نه پس کې او کنه بس توبه دی وستا ټول نه بنیادی خبره خو زه دا وکول نه تسخیز به وکم چې مضبوط مې ونه بیل، ځکه چې تقریبا چې مونږ لس کینډیډیټ ولاړو په لس کینډیډیټو کې ما تقریبا درې زره وټونه اخستی او په دریم نمبر باندې راغله، نو مضبوط دی بیل یاره بیل ک په یو یو ک دوی شیر او شیر ولی خان بیل ل بیا مضبوط مته نه کټ کو نور بیل ل کی کټ ټیک شو، او سیاست چې کوم دی داسې دی چې سیاست زګړم چې د عبادت دی د خدمت دی او دا چې تاسو پر زم ان شاء الله لازم د خپل خاله د خپل خلکو وکم نو سیاست په کې خو لکه سیاست خو ډیره لویه پیسه غواړي کنه، او خصوصا په پاکستان کې خو ډیره لویه پیسه غواړي، دلته خو د صلاحیت نه زیات جیب ته خلک ګوري او خو موټر ته او خو ګاډي ته، نو هغه وس دشته دا سې دی بچا جی چې زه لکه دا نقطه مونږ پکې مونږ شامل کړو چې مونږ دا یو رجحان جوړو، دا کوشش کوو چې بغیر د هغه پیسو چې کومې دا اسې خلک خرابې هغه نه بغیر مونږ خلک دې خبرې تکیل کو په کردار باندې په گفتار باندې او په خپل صلاحیتونو باندې، چې نه صرف پیسو ولته وټ نه بلکې هغه چاته هم وټ ورکړي چې هغه ستاسو خدمت کوي. خو ما ستا بینر او پوسټر کتي په کار چې ستا بینر خو ستا د مور په ژبه کې وي، نو ستا بینر او پوسټر هم په نورو ژبو کې وي، اردو کې وي او په دې کې ما کتې بچا جی بالکل دې خبره کې زه متفق یم، خو زه به دا وګڼم چې دا د مون پټې والا سره دا خبره ما شیرم کړی و، خو چون کې پښتو باندې سوق پويږي نه مسله ورکه زما په الیکشن کې زه الیکشن ته ولاړم، دا ټول خلکو ته پته ده او زه د دې سیټ نه ولاړم او زما د الف نه تر یې هر څه په پښتو کې او بیا زه د دې ټیر لوی تاریخي کلی تا کال غریب آباد کونسلر منتخب شیم، او زما سره پښتو کې مو عجیبه خبره دا و چې کله ما وګټله نو د غریب آباد تا کال دا زموږ د یونیورسيټي خوله کې کور دی، دا څومره کوسی چې دي د دې ټولو بینر بورډونه ما په پښتو کړل، یعنی دې باندې ویل کلی سټریټ نمبر 1 سټریټ نمبر 2 سټریټ نمبر 3 ما هغه ارسه اخوا کل او ما پیوري کل وډومبې کوسا دویمه کوسا دریمه او مین روډ غاټ په دی یونیورسيټي روډ دغه لګي او مین روډ باندې مولیکل لوی لاره، نو دا څه خبره ده چې ته وی چې خلک پښتو باندې نه پويږي، پښتو باندې بزو ته خلک پوي او کنه لکه ته خو یو خل شاعر یا بچی جی دې کې بز سره دا سه حکم دا ستاسو خبره سره مکمل اتفاق کوم، ان شاء الله چې روان دي صبحی سیملې یا قومي سیملې ته درګو دا مې سره کمټمنټ شو چې زما حال سره خدا ډوم به دي غلطي او کدا به معنی بس خو چې واپس دې ترانو مزه خپل خبره صحیح سو کتابونه دي چاپ دي بچاجي تر اوسه خو مې دوه مې خپل چاپ دي، یو د اه په نوم شاعري او یو د کردارونو په نوم ناول، او د یو مؤلف پاتې شوم ته څنګه چې اچ کتابو پاکه مالات پښتو د بیتولانه چاپ کړه و زمو سلطان صاحب مؤلفینو په لار مزي کرے او چاپ کړم تاسو او چاپ کړم ما او شاپانه مالک له وا او دغه کتاب د برکت زما په خیال تلګه خبره کو چې بیا څه چلو شو د دې کتاب برکت دا و شو چې صابر شاه تیرا ولیدا تیرا تراولو تیرا ته درنخت کو او تا سره سره شوبن سه سه او مت حسین بنگش سه دا ټول رالو علا دی وبخي دا ټول رالو او دا د تیرا
په علاقه باندې ډومبنې یو غټ پروګرام و، دومره غټ پروګرام و چې زما د علاقې غټ غټ شملور پکې شامل و. هغو واورېدو چې دا خلک څه وایي، دا زموږ بچي څه وایي. هغه نه وروسته چې کوم ماحول موږ ته برابر شو، د هغو کوم اعتماد بحال شو، د تاریخ ړومبی پروګرام و. بالکل، دا د تیرا د تاریخ ړومبی غټ پروګرام و. تقریباً زکه چې پینځلس کال آغا او لک ډیر په حساب زم او بیا ز قدرمنو ملګرو تاسو ته دا خبره هم کوم چې د شیر ولی خان او رگزی چې کم ډیر لوی تقریب په تیرا کې کړو، نو دا خبره بالکل په داوی سره چې دا د تیرا د تاریخ د ټولو لومبه ډیر لوی پروګرام په سوونو خلق پاره کې شامل او د دې کتاب مخکتنه ورپسې مشاعره وه. او دا د هغه دیوال په سوري، دغه کلا د دیوال په سوري شوې وه، کومه چې د تیرا د لوی عالم دین او مبارز او مجاهد او د انګریزانو د ازلي دشمن محمود اخونزاده کلا وه. محمود اخونزاده هغه کس و چې عجب خان پریدیلې پناه ورکړې وه، او عمده ده په کور کې مس ایلس شپې کړې وې او د اصوله. او بیا هغه کور ته، هغه کلا ته هم زه د اورکزو پښتنو بوتلم، او بیا هغه کمرې ته، هغه کوټې ته هم بوتلم چې کومه کې به مس ایلس پاتې کېده. او هغې سره هغې کې بیا موږ ډېر تصویرونه هم ویستل، بلکې چیم پکې هم اوس کړي. اوس خبر شویم چې هغه کلا هم نشته، هغه کور هم نشته، دا لوی محمود اخونزاده هغه لیبرری هم نشته، او جنګونو هغه هم د منځه وړي دي. او د دې کلا په هکله یو خبره ما په خپل کتاب کې لیکلې ده. ما یو کتاب بیا د تیرا په دې سفر چاپ شو، دوه لوی سفرونه، نو ما دا خبره لیکلې ده. او هلته راته مشران وویل چې دا دومره زبرګه سړی او دومره زبرګ شخصیت و چې اورکزو پښتنو د تیرا پښتنو دا کلا کله جوړوله، نو دا کلا په ډیره لوړه علاقه باندې په غر ده، نو د لاندې خوړ دی. نو دوی ویل چې دا خوړ نه به یو یو کاڼی را په قطار کې ورته دا رنګ زرګونه کسه ولاړ و، یو به د خوړ نه کاڼی روچت کو، بله به یې ورکو، بله بله بله، او سر ته به راووتو، او ګیلکار به بیا په دیوال کېښودو. او د دې کلا په احترام کې چې دا کاڼی په ځمکه کې نه ښودلی شي چې په دې کلا باندې دغه. نو دا محمود اخونزاده د پښتنو لوی مبارز و، او دا اورکزی قام د دې محمود اخونزاده ډیر احترام کوي. او احترام داغه د علم په وجه نه علاوه، هغه دومره زړور پښتنو چې د انګریز بادار او سرکار دشمنی په سر واخیسته، خو د ازادي خوخي پښتون عجب خان پردیلې پناه ورکړه. خبر شوی او مسو میاشتې مخکې کابل ته تللی وې، نورم در سره غونډه او جرګه تلی و، سوک سوک در سره تلی و. په ګڼ شمېر کې ملګري وو، تقریبا شپږ اووه کسه مونږ وو. په هغه کې رحمت شاه سیل صاحب وو، اسیر منګل صاحب وو، او نور هم ډېر ملګري وو. تقریبا اووه کسه اته کسه وفد وو. زمونږ لاړو افغانستان ته، ومې لیدو د پښتنو لوی کور، لوی کور مې ولیدلو، ارمان مې و، خواهش مې و، هغه پوره شو. او بله ډېره مینه مې ورته وړې وه، بله ډېره مینه مې تنه راوړه. ډیر درناوی راکړی شو، ډیر په درون نظر وکړسی شو مونږ ته. بلکې زه به دا درته ووایم چې ما دا محسوس کړله چې کچرې په صحیح معنو کې څوک د ادیبانو شاعرانو خدمت کوي، هغو ته درون نظر کوي، نو هغه زما په دې لوی کور کې دغه خلک. نو اصل کې د هغې قومي ژبه هم پښتو ده، او ادارې هم پکې د ژبې د ښایست دپاره قایمې دي. نو خامخا بل دا چې په ذاتي لحاظ هم میلمه دوست او شیرشاه سوري او احمد شاه بابا او میرویس نیکه او حبیبي او الفت او بینوا او رښتین او بختانی، او دا ټول د پښتو د سر تاجونه خو د هغه دي. دغه شی دی، دا خاوره چې کومه لکه عظیمه خاوره دي، ځکه یې دومره عظیم عظیم خلک لو پیدا کړي، لکه څنګه ستا نومونه واخیستلو. او مونږ هغه ځای کې چې کوم مطلب کوم احساسات زما هغه د لفظونو په دایرو کې نه راځي، ځکه چې هغه زموږ په خاوره دي، هغې کې زموږ احساسات ورسره شریک دي. نو هغه ځای کې بیا د پاسه پ هغو چې کوم قدر ولیدو، لکه مثلا یون صاحب زموږ ورغلو، داسې بلا ډېرو نورو ملګرو باندې وګرځېدو،
او مشاعری او شو پروګرامونه وشو داسې یو ماحول جوړ شو داسې چا سره ملاو شو کابلستان کې کابلستان کې ډیرو کسانو سره ملاو شو زبدا ته وایم چې داسې سوق مثلا نشو پاتې ځکه چې مونږ سره خو رحمت شاه سیل سه و داسې نور مثلا مشران ډیرو نو په دې وجه هم مطلب ډیرو خلکو سره ملاو شو لکه وي کمیوي د کابل خوړلې نه وي د هغوی تر فهم اوس کې دی ګورګورې نو د لکه د کابل میوې دی او خوړې کابل میوې مې وخړې د کابل هوا مې وخړه د کابل مینه مې ځړ کې راوړه نو مطلب زدا د ته وایم چې کدا غلا ستو ورځې د ژوندۍ یو بهترین ورځو کې حساب کوو دا به غلط نه ها یا کوم غزل وای شیر ولی خان زه غزل دی بچا جی وای چې پکې اتن واچوا لکه مې ګډې ګدر دا ها پکې اتن واچوا زړکی مې ګډې ګدر دا خو مخ او سترګو کې مې چاته مغړې ګدر دا واه واه او شیر دیور کې څه جانان مجبور کا قبر جن دې تر الله خبر دې آو آو جانان مجبور کا قبر جن دې تر الله خبر دې هغه خفص هي خطه مخفه کې ګدر دا آها او زه خپل نادان زړکی ته خډې را سزا ورکوم هاي هاي زه خپل نادان زړکی ته خډې را سزا ورکوم ستا دې قسم می چې کم نشي سیوا کې غدار ده اي هاي اي هاي مننه ډیر خوشاله دي مننه زخپل نادان زړګي ته ماته یاد شو ښه خډې را سزا ور کوم استاد قسم وي چې کم نشي سیوا کې غدار ده وا ډیر مننه او لکه چې غرونه د تیراب ورته نه ولاړ یم او لکه وا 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 چې غرونه د تیراب ورته نه ولاړ یم لکه چې واورې د تیرا اوسره واره غدار ده اها او مختار دې سره لکه چې غرونه د تیراب وطنې ولاړ یم لکه چې ووري د تیرا لکه چې ووري د تیرا وسره وري ګدر دا او مختار دې ته شیر ولی داسې سړې نه دی چې خفه بکړي سو شیر ولی داسې سړې نه دی چې خفه بکړي سوک کژړه دې نوي خوخ لیمو کې مې اوسه ګدر ډېر ډېر خقدر ونو ملګرو یو ار وایس ټي وی لندن دی او د پښتونخوا غږ خبرونه د زستا سو قربستا ز واچاجي صابر شاه صابرم د بنګو لونګو د خوري یعنی د تیرا د غرونو واسمان سکه غرونو شاعر ناول نگار شیر ولی خان او رگزی سره مرکه روانه ده زه تاسو ته یو خواس کوم یو ار وایس ټي وی لندن که تاسو تر اوسه نوی سبسکرایب کړی نو دا خامخا سبسکرایب کړئ ځکه چې په لندن کې دا پښتانه ناست دي او تاسو ته معیاري پروګرامونه وړاندې کوي موږ دارنګ د غریزو شاعرانو پسې هم ګرځو او هغه زینو ته هم ځان رسو چې ډېر کمو خلکو به ورته رسویدلی وي زه کوشش کوم چې هغه خلکو سره مرکه وکم چې هغه حقدار وي د خپل لکه د شیر ولی خان او رگزی په نسبت د خپل معیار په وجه حقدار وي خو نورو ټي وي ګانو ورته چینل ورته ځانونه نه رسولي نو دغه لندن کې ناس پښتانه د دې جبې د ژوند بقا او خایس لپاره کار کوي نو د دې بلګه حوصله افزایي شي کدا ټي وي تاسو سبسکرایب کلو او زما خبرونه د پښتونخوا غږ خامخا لایک کړئ دا او رگزی صاحب د دې مرکه پاک لکه تاسو کوم کمنټس کوي نو عام دې یوټیوب کې اگر کمنټسونه زه کې کمنټس کوي کوم له کومه مشورې را کوي نو هم سرپستر کو دا ورځو کټ اور شاعرانو په حق لرا تسوایا تا خو دا ورځو تاریخ هم شروع کړي کنه بالکل بچا جی ز لګیام دا ورځو تاریخ هم لیکم په دې حواله سره مطلب لازم خبره چې دا ورځو د مشهیر او هغه کې دا ورځو ادیبان هم پکې راولو نو ورغزو کې الحمدلله نن کوم غویو دا خلک وای زه نه وایم چې خلک به ارسو وي کنه خلک چې سوای هغه به مون اورو چې نن دا ورغزو دا خلک دا وای چې نن سبا د ټولو نمخ کې ورغزی دي ورغزی دي دا سي خلک وای خلک د ملکان خلک وای چې ملکان مخ کې د پیخور خلک وای چې پیخور مخ کې دي لغمانیان وای مون چې دا خبرو وای ورغزی وای ورغزی نه وای ورغزی نه وای نه خلک وای مطلب بهرانه بهرال حقیقت هم دا غدي چې مطلب دا خدمت کیږي اخلاص او رغزو کې ډیر دی اخلاص هم پکې شته او خوشحالانه شته خادبانه شته تروالا نور قاسم صاحب راو اخلاص خوګ نصیب صاحب راو اخلاص شوک شوک لګوي وي خوګ نصیب صاحب نور قاسم صاحب دا دواړه رونه یو قطر کې دی او یو ابو دوبه کې دی او دواړه ټولنه چلنه چلی شاکر اورگزې صاحب خالد اورگزې صاحب صادق اورگزې سرګادان صاحب ممتاز اورگزې صاحب او داسې مطلب راځو بس ملتانی نه یاد بیا بخپش ملتان جانان کوم دی اغا مطلب لار ما جګرې دی ډیر مطلب داسې شاعرانه کزه د ټولو نمونه په خستل کوم نو کم بپری دی دا وخت نو زه غنوم چیرې مطلب الحمدلله پورګزو ادب کې خاص کر په غزل کې البته د یو
کمزوری زګنو خپل اورګزولا چې په نصر کې کمزوري لکه زما دا ناول چې کوم دي کردارونه دا د اورګزوړم بنه ناول د پښتو قدرمنو دا د شیرولی خان اورګزی صاحب نوې ناول د کردارونه او دا د شیرولی خان اورګزی صاحب کتاب دی اه دین علاوه یو بل کتاب ډیر مخکی لکه دا چې مونږ ذکر کو ول اسکالا مخکی پلار مازی ګره دی چې هغه د دود سلطان باشخیل صاحب شریک تذکره وا اغم شته دی هغه کتاب هم چاپ شوی خو اوس دی وخت کې پیدا نشو نو دا د هغه کتابونه خاص شیر ولی خان اوس دی وخت کې ستا په خیال سو ستا دغه دی چې پښتو ادب دا کم فیسبوک دی او دا دا دی سره دا کم دا دا دا, دا یو سیلاب د شاعرانو راشي بیا یو درې کاله پس غیب شي نو دا رنګ هغه موسمی شاعران هم پیدا کوي ستا څه خیال دی چې دې سره پښتو خو ورسره مخکې لاړه خو لږ غونتې د پښتو دا نوې نسل لکه زه یمه چې معیار طرف نه اخوا شولو هغه خلک اوس لکه شیر ولی خان اورګزی ښه خادم دی د پښتو خوشي اوسوکې پیژنې نه او که یو کس دی هغه د ورځې دیرش پوسټونه کوي نو دا نوې نسل بیا پیژني دې کې بچه جی بله وجه دی لکه د هر ټیم خپلې خپلې غوښتنې وي که تاسو ته یاد شي چې مخکې دا فیسبوک او دا سوشل میډیا نه وه په هغه ټیم کې کیسټي شاعران یا فلمی شاعران فلمی خو به یو سیر ته ونه کېدو خو کیسټي شاعران هغه داسې وو چې کیسټي باندې وکې په یو سندرغاړي باندې پیسې به ورکې او ځان یې به مشهور کړو دو کال نیم کال به اوچلیدو هغه نه نمرکتی ورک شو هیڅوک نشته دی ٹھیک شو موسمی اوس هغه بدل شوی دی اوس هغه څه ترغلی دی سوشل میډیا ته راغلی دی سوشل میډیا ته راغلی نو سوشل میډیا کې مونږ ولیدلو داسې داسې شاعران راغلو چې بالکل ډېر زیات هایلایټ شو ډېر زیات مشهور شو او څه وسه خو مونږ ولیدلو چې کال نه څومره په تیزۍ سره بره لاړو مور په تیزۍ سره لاندې راپلکه چې دوی به هغه کومو شړشمو کې ولاړو شړشمو سوچ نو داسې کېږي او بیا چې کوم جنون شاعران وي هغه چې کوم دی هغه داسې نه کوي چې په یو ورځ کې نوم پیدا کړي او په یو ورځې کې راغلي نه هغه چې نوم پیدا کوي یو مقام ته رسي د هغه د لاندې تلو ګل زور به غواړي زر به غواړي زړه به غواړي د یار شونډې ښکلول صلوبې نه دي ښه شیر ولی خانه څومره عمر دی عمر به تقریبا څلوېښتو نه اوړېدلی او والد صاحب دی سنمو والد صاحب ملک اکبر خان ملکان خو یی ما ته پتا د چیرا د چیرا دا کم کلی کې تاسو اوسېږئ مون په سم بازار هم چې خان کې بازار تاریخي نوم دی په دې کې سم بازار کې بیا مون ته میر علی مسی وای د میر علی نوسی اه میر علی نوسی او سورونه دی پینځو سالورونه مانو مسی وای پینځورونه ټوټل او بچی دی سوري بچی می دوا سنامي یو حسن نوم دی یو ملورتا او د دې رونو دې سلامي دي ورونو مشرونو پیغام خان نوم دي د اور پسې ولی خان دي د ریوم اور پسې زوبات خان دي سلورم پسې محمد علی خان خاندان کې د نور څوک شاعرانه دی باندې شته تر اوسه اوس پر نه پیدا شي نه نو دا ستا کمزوري ده چې تا عزت او شهرت په پښتو حاصل کړی دی خو تا خپل خاندان کې دومره کار نه کړی چې دې سره لګ پښتو سره مینې ته د خلک راواړي زه به بالکل ان شاء الله لازم زمو په خاندان کې به پیدا کیږي دا زما تعالی تعالی نه امید ده خو چونکه زه په مسافرۍ کې وم نو دې وجه نه ما ټول عمر په هغه ځای کې تیر کړی زه ګڼوم چې زما نوی نسل روان شي کوم د اوس د لسو کالو بیا دولسو کالو ماشومان دي په دې کې به چې کوم دی یو دوه ورونه زما په نظر کې چې دی کو دا ملټي د کلم بالکل د کتاب سره مینه لرونکی وکړه چې کوم نفسيات زه وګورم کنه زما دا خیال شي دا به دې طرف ته راسي قدر منو عزت منو ملګرو دا و زما د پورتو ادب ځوان شاعر ځوان لیکوال او ځوان کالم نگار او ځوان ناول نگار شیر ولی خان او رگزی ډیر خوږې خبرې ورسره وشو ملګرو د پورتو د جون منی او بقا دا سفر بوم داسې جاری ساتو زما دا هم کوشش دی چې زه دارنګ مسافر شاعران تاسو سره متعارف کم اگر چې ادب کې د دارنګ کسانو نوم ډیر لوی دی خو چونکه دا خو د فیسبوک او د یوټیوب دنیا دا نو زما دا خواهش دی چې کوم ملګر ټول جون پښتو ته بهر ملکونو کې وقف کړي چې هغه یا خو ورپسې زه لاړ شم او یا که دلته د پېښور په ایرپورټ کوم مسافر شاعر کوشي چې هغه ته ځان ورورسوم او هغه سره خبرې اترې وکړم او تاسو ته یې مخکې کېږدم اوس خپل کوربه خپل باچا جی صابر شاه صابرله اجازت ورکوي دلوی الله پامان